زما عزتمندو د ریا غرور او د تکبر د ځان خودنې ډېر نقصانات نن ته یو څو ذکر کوم تاسو به حیران شئ عزتمندو نقصانات او ضررونه ډېر زیات دي خو تقریبا 11 غټ نقصانات د ذکر کوم ډېر عجیبه او ډېر حیرانونکي دي یو دا دی چې په ریا سره د انسان نیک اعمال ختمیږي او ثواب ضایع کیږي دویم ریا د الله تعالی د غضب او د غصې سبب دی ذریعه ده ریاکار ملعون او د الله د رحمت نه لرې انسان دی او دریم نمبر ریا هلاکونکې کبیره ګناه ده څلورم نمبر ریا ده ریاکار په جهالت باندې ډېر غټ دلیل دی یعنی کم انسان چې ریا کوي ریاکار انسان دا د جهالت په تیارو کې پروت دی او پنځم نمبر د ریا مثال د یوې څانګې دی د دې اونه په زړه کې ده په دنیا کې د ریا سزا دا ده چې په انسان باندې هر وخت ير او غم وي سینې تنګ وي او په زړه کې به ظلمت وي او په آخرت کې سزا دا ده چې د خوراک په جهنم کې د زقوم اونوي او دردناک عذاب به ورته میلاویږي شپږم نمبر د ریا په وجه باندې فقر او غریبي پیدا کیږي او انسان په فتنو کې مبتلا کیږي اووم نمبر د ریاکار د پاره به په قیامت کې د مخلوقات وړاندې رسوایی او ذلت او شرمندگی وي اتم نمبر ریاکار ته د نیک عمل هیڅ اجر نه ملاویږي بلکې الټه به دا عمل په د باندې پیټي او بوج وي په د باندې به د وبال ذریعه وي او نهم نمبر ریاکار به په دنیا کې هم رسوا کیږي ځکه خلکو ته به معلومه شي چې دا ریاکار انسان دی د هیبت په ختم شي او د خلکو په نظرونو کې به دا انسان سپک شي او لسم نمبر الله تعالی به خلکو د ریاکار عیبونه ښکاره کړي نو د خلکو نه به خامخا د دې بد عمل په وجه باندې بدې خبرې اوري عزتمندو ریا دا ډېر خطرناک چیز دی انسان دې سوچ وکړي عزتمندو چې زما پر خېټه کې دننه ټول ګند پروت دی نو بیا انسان غرور تکبر په څه باندې کوي رب ذوالجلال دې مونږ او تاسو ټول د ریا د خودپسندۍ او د غرور او تکبر نه په خپل امن او حفاظت کې وساتي او رب کریم دې مونږ او تاسو ته د هر نیک عمل د الله پاک دې کې مونږ ته اخلاص پیدا کړي او د ریاکارۍ نه پکې مونږ وساتي